نن په پخلنځي کې زه یو ډول خواړه پخوم چې دا هم اقتصادي، هم خوندور، هم فایده‌مند او هم زما په نظر یو تنوع ده. زما په پخلنځي کې نن دا خواړه څه دي؟ د مستو ډوډۍ. مستو ډوډۍ خو زمای ده، هوا یخه ده، نو تاسو به وایئ چې د مستو ډوډۍ خو به په دوو بېشه مزه کوي. خو مستو ډوډۍ هم څو ډوله پخیږي. دا کوم ډول سې زه نن پخومه، دا دغسې سړې مستې نه دي. دا مستې به زه پخومه، تودوم به او ډوډۍ به پکې میده کوم. ډوډۍ که پاسته کې پکې میده کوي لاشه راځي، او که دغسې دا بله ډوډۍ هم د نن بای پکې میده کوي خوندوره راځي. مستې مې هم ورته پخپله په موره کړي. یو شي ته مې فکر چې دا خواړه خوندور ډېر دي. زه خو خپله که په اونۍ کې درې وارې ماته څوک دا راپاخه کړي تیارې کړي، داسې په ورین تندي یې قبلومه او ډېرې خوښوم. ډېره زیاته مې دا ډوډۍ خوښېږي پخپله. زیاتره وخت یې ځان ته جوړومه. نو دې ډوډۍ لپاره ما مستې هم پخپله په کور کې په موره کړي دي. مستې ویډیو مې هم دوستانو که تاسو لیدلي وخت وخت څه عجیبې مستې راغلي دي. ما یو وارې په د پخلنځي په پروګرام کې د مستو د جوړولو طریقه ښولې وه. هغه ویډیو تاسې ووینئ، بیا ما هغلته فکر کوم ویلیم دي چې که تاسې دا دوه درې وارې په موره کوئ، نو بیا دا مستو د کش ورکېږي. نن دا مستې چې زه تاسو ته درښومه دا په هغه شکل نه دي. هغه رقم یې مایه کړي دي، په موره کړي دي، خو طریقه خوندورې دي، بیخي طبیعي لکه هغه په وطن کې څه جوړېږي هغسې دي. او دا مستې چې ده ما ورته په د البته دا ټوله نه ورچوم، دا بیخي ډېرې زیاتې شي کلکې مستې راغلي دي، بیخي ډېرې زیاتې شي کلکې. دا مستې به زه اول زه تاسو ته د خپلې مستې درښوم چې څومره شي اوس راځي. دا مستې چې ده مخکې زما هغه بله ویډیو جوړه وه، مستې شي نه وي راغلې، داسې رقم کش یې درلود، خو دا مستې هغسې نه دي، بېحده زیاتې ډېرې زیاتې شي راغلې دي. ګورې هسې کنډک کنډک راغلې دي. که څو وارې تاسې مایه کوئ مستې مو شی راځي. البته ما دې مستې موره چې ده ډېره یوه جالبه قصه لري، زه بیا تاسو ته د ویډیو د جوړولو په وخت کې وایم. زه یو کاسه جوړومه، نو دومره مستې بس دي. څومره ښې مستې راغلې دي که نه؟ ډېر داسې ښه کنډک هېڅ اوبه یې نه دي کړي، ډېر زیاتې ښې ده. د دې مستو هم ډېره یو جالبه قصه ده. دا مایه چې ده نه پوهېږم چې څومره ملکونو راتېله سوې ده، او بیا نتکۍ او پخلنځي ته رارسېدلې ده. ښه دوستانو، نو د دې خوړو لپاره مستې مې ورته راواخیستې، دا مستې. او دې نه علاوه چې ده یو دانه مې پیاز داسې سور کړی ده، میده کړی ده، دغه رقم یو دانه پیاز دا. او دا هم د ډوډۍ خوړلو په چمچې باندې یوه ډکه ښه ډکه فول ډکه اوړه دي، میده اوړه دي، دا ورته پکار دي. او دا هم ورته پیاز یو دانه پیاز. او دا هم دولمه مرچو تازه دنیا. او دې نه علاوه سې ده اوژه او زنجفیل مې هلته مسالې کښې ده. او دین علاوه سی ده دوستانو دا هم دی پابریکا میده مرچ دی، دا رقم دا دیگی خونده ورکی. زه تل دغه یوه خبره کوم چې کله وروسته ویډیو ایډیټومه همدا خبره زه وایم، ما بل وارې به نه وایم خو بیا هم وویل سو ښه. او دین علاوه سی ده دوستانو دا هم هغه دری کې یو څه رقم یو متل ده، وایي کار مساله می کنه لافه بی بی جان می زنه. نو د غنن کټوی د الان دیګه د مهم په دا رقم ده. کار ټوله خبره د مسالو ده، څه دیګه ډیر خوندور کوي. نو ورته په کار سی دی دلته تاسې وینئ، زیره، توره زیره، سره مرچ، کورکمن، دا هم زنجفیل، ادرک. او دین علاوه سی ده دا هم وچه دانیا. او دا هم یو ډول د خارجي مساله ده، لکه د
څنګه وایم همدغه په دې کې تور مرچو ګشنیز او هر شی شته پکې او دا هم کاری ورته وایي او رقم هندي مصالې دي دلته راځي دا هم هغه نو په دې مستو ډوډۍ کې دا مصالې پکې ډېرې زیاتې ښه خوند کوي اوبه ګوري او که شنه مرچ ولرې وروایچوي لا هم ښه خوندور راځي البته ما سره مرچ ورته راخیستې دي که سو تور مرچ هم وراچو البته که مې په یاد وي کله کله زه یو شی وایم بیا مې وروسته یږي او دا هم اوبه څه ورته پکار دي سړې اوبه تاسې وینئ ما دلته تقریبا یوه ملاقه ډکه غوړي راخیستې دي یوه ملاقه یعنې سل ګرامه په ابتدا کې چې ده لومړی زه دا زیره وراچوم دا توره زیره او دا هم اوژن دا هم ادرک دا هم کورکمن ته دا لږ څه دا پکې شوروم بیا دا نور مساله وراچوم دولمه مرچن څه وراچوم دومره یو ډک تاسو فاصوله دا وراچوم او نور یو کی په دې پیس نکما او پیاز څه وراچوم پیاز سره کوم انا اما سات پکې پاستاوه نو دښته نرم شي دا اورت څه وراچوم اور په دې کې نسی ډېرې باید سره نه کوم پکې دا باقي مصالې هم څه وراچوم هیڅ څه اوبه وراچوم دا دې څه دا څه دا څه دا څه پاتې شي Вот, да, масты. Малка. Видишь, малка пешкара, или мапа на завершила. Aha, gelir tabi Urus da var açıyorum. Pede pede bende, dua pede uba var açıyorum. ترڅو سدا تودیږي او په یې شدا راځي باید مسلسل له وشورو په دې کې یو نه شروع ده مستې پکې ورانیږي د سه د سقوط او ټکیږي کنه لکه قرت سي تودو په غو شکل سره دا رقم مسلسل سره د سه شروع او تودو بي یعنی او تور مرچ په وسور واچوم کړي ما په سر به مرچ او دا پیازې بیا په سر مرچوم دلته به مسلسل سره واچوم می هم ډوډۍ ورته ریزه کړه مایده می کړه لکه شروعات سوپ میده کوي او مستې هم ښه تودې سوې دوی تر پایه پورې شوروي چې دا بیا داسې هغه کیږي ورانیږي یعنې داسې مستې پکې غوټه غوټه کیږي او که چیرې داسې غواړئ چې دا پیاز هم پکې داسې ښکاره نه سي کولی شئ تاسو د پیاز له مولي تراشه له ماشین کې میده کړئ او هغه بیا لا درته ښه ده
او دا هم هغه مېده کړی سر کړی پیاز ماوي چې ډېر سر پیاز مې ورته سر کړی و چې پیل نو دا هم سو د ماده مستو ډوډۍ ګوري ډېره زیاته خوندوره اشتیاور خوراک ده تر بلې ویډیو هم خوراک